د سپڅلې مېهربانو وکونکي خدای په نامه سلام درنولونکو تاسو له شمشاته لیدونکو د تودو با سرو پروګرام ګورئ پرون په متحده عربه اماراتو کې دی امریکای او طالب استاد مخمه خبرې فایل سپيده افغانستان سول په تړاو شه دغه ناس ته بدري ورځي دوام کوي دغه ناس ته کې د پاکستان او متحده عربه اماراتو استاد هم زګون د لوچ دوی به هم درې ورځي په دغه ناس کې ګډون لري ام دراس طالب ویان زویولام مجاهد دی ویلامي پخپرولو سره ویلي دي چې کورونا ونن په متحده عربيه اماراتو کې د امریکایي او طالب استاد ترمنس پرتو مهم موضوعات خبري کوي چې لاغه مهم موضوعخه یو د اوګدي مودې اوربان چې د شپاګو میاشتو د فار اوربان باید تر سره شي چې امریکایي استاد غوښتنې کړې خو ډېر امکان دي چې طالبان هم ومني بل موضوع چې د طالبانو له لوري شرایط او, او شραιت وڑاندې څو موضوعات فقې یو د طالب بندیان او خوشی کېده د طالب مرشانو نمونه استاله تورلی سخه د بهرنيز واکونو وته افغانستان څو نور موضوعات دي چې پرونه ونن په دغه موضوعات او بس کوي او د افغانستان امنیت شورا مشاور عبدالله موهيب وایي چې د متحده عربی اماراتو خبري مثبت دي جر بسولې تورسیګو عام دراس بلګرو ملتون هم ویل چې د مذاکرات لاره په افغان جګړه پای ته ورسیږي درغ په دغه باس کې د سولې پر دغه اړخونو باس لرو چې په باس کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دي د افغان ملت ګوند منشی ډاکټر نادر حساس سیاسي شرونکو یونس فکور او درې میلمه بریالای هلالي سیاسي کارپوټ ډاکټر سیب تاسو کچې وی اس په دغه دورو کې خبري تر سره سوي دي د طالب بس تاسو د امریکا اس تاسو ترمنس څومره مونږ تل <سؤال> پاتې <سؤال> سورتہ <سؤال> خوشبینه کوي یو نږدې سیویو جناب الیزای صاحب ازما عقیده پر دې ده چې مونږه میشه د تاسو زميږ نور میزون نو ویل <سؤال> چې د افغانستان د سولي مسله ملي ابادلري منطقويي ابادلري او نړیواله ابادلري او خلیلزاد یو کار وکړي په ملي لیول باندې ام اغه خپل تلاش کوي ولې متاسفانه تر اوسه پورې لا په ملي لیول باندې دغه یو ملي اجماع نه دراغلي چې مشخصه ستراتیجی مشخصه تګلاره او مشخصه غختنه ولري ولې اغه د کاروکو ټی منټیکوي ستراتیجی منټیکوي اجماع برابر کړی په هغه ملکیتونو چې په نوو دانواو کې پروسه کې دخیل وو په غو ټولو ګرځیدلای بېنلی منابي هغه څوک چې پدی کې شریک دي اغه زمينې برابره کړې او دې ته ګرځېدل او وڅه اغه دریم پړاو د طالبانو سره زده پړونه مخکې شوې دریم پړاو چې پدی کې پاکستان واره وستاني سعودي او متحدي عرب دوی درې وړو پکه شامل دي او د طالبانو علاوه د ګروب نه چې کومهږي کې داخل ده دا د دا رسول خبری به مخکې وي د مولا یعقوب دوه استاد ام د لا خبرو د برشپړتیا د لپاره عدالت او لیګل شو ویدیو خبري کوي یعنی تاسو د زلمی خلیلزاد په موجودیت کې د موزوت خوشبينه اسولي په داخل کې مشکل د چاله لوري و چې نه د تر سره سی خلیلزاد خپل مسؤلیت تر سره کړي بله خلیلزاد خپل مسؤلیت تر سره کړي بین المللي اجماع او ملی بین المللي د انزدی کړي او ملی منطقوي اجماع درسته کړي په ملی لیوال باندې عام د تماسون نه ولي ولي متاسفانه د ضعیف مدیریت د عمل په ملی لیول باندې داول زریف دو زعیف مدیریت دا چې زریف مدیریت چې خلیلزاد وکول شو د یو تيزه د احزاب د مشرانو نور تاثیر گزار خلکو سره د لیدنې کتنې وکړي دغه پروسه بیا ځمګه د دولتي مقامتونه د ډیر وسیشوي او پراخ شوي ور ټول هغه اناصورت هغه تاسو ګزارې دي کغه ملی متنفذین دي کغه د عذاب نمندګان دي کغه مدني تولنه ده دوی باید راغښت وي او دوی نوویلی ترازه یو ستراتیژي ولر دوی سره هوښتی وسوي د دوی سره مشورې وسوي بینوت کوم ډول باید د سره ناقتقوبه د سوی اتم مشورتي بورد کې دوی تځای ورکلسو او به وي چې الیزه صاحب یو یو لیست برابرول دي چې د اشخاص نمونه ولې چې احمد محمود دا شخص تاسو ورځيبي کوي ډیر پکه د سيتي چې دوی وایي ما خپل نوم او رادیو تلویزیون نه زه بالکل خبر نوم ډیر پکه د سيتي چې یو د بل سره متضاد طرز تفکر لري د اصول پر اساس باید موضوع ملي د اصول د اصول کې نه باید تضاد موجود وي خو عملا موږ وته وګورو چې موجود ده پالیسي چې باید وشي وي څه وایي چې بیا دا خبره په روسیه پېمانت دوی سره مطرح شوی وي چې راځي د سولې د تحقیق لپاره یو ستراتیژي ولرو متاسفانه زموږه دولت اوس په دې د سولې لپاره مشخص ستراتیژي نه لري دوست او دښمن تعریف شوی نه دا هغه په امپمانت کوي څه وې ام د طالب په لیول باندې طالب تکله مخالف وسلوال ویل شوی دا کله ورته دوستي عمل کوي ویل شوی کله وته یو بل شي په هيني وخت کې د ارشد مقامت د دولتنه یو ورته دوس ویلې یو بل په یو بل ځای کې ویلي مجاهدینو سلارا وخت له ځان منظم کړي چې مسله داشه دا خو یې ورخه تاسو انتقاد تر ډیره په مشورتي بورد باندې ده زما مشورتي بورد خو په دې خبره ده چې زما په اغه چا باندې ده چې دوی د دغه لپاره یو مشخص ستراتیژي لري مشورتي بورد یو مذاکر کننده بورد بل مذاکرن مذاکرہ کوون کی بورڈ هاغه بورده چې اغه په دغه نه یو مشخص ستراتیجی لري نه تجربه کاری لري نه په دغه مسله پوی دی نه د ظرفیت او کفایت نامله دوی دا حمایت کوي د لړت لري د دولتي د 3 سلور وزیران د 3 سلور موینان د 3 سلور غوختن ته چې د هميشه کېدل شي باید په سوله کې بي طرف اشخاص هیڅ په جګړه کې دخیل نه وي نن دی وي دغه امتیاز لزان سره د غايات لري کچیر ته مشورتي بورډ باندې را سو کیني وکړ دا یو چې ولې دوی ته د پریکړې صلاحيت نه دی ورکړل شوی په دې کې انتقادات د اوږه دغه اشخاص چې ترپرونه له طالب سره په جګړه کې کېلو نو دوی د تاثیرات کم دیو یو نوو نظرونه داس دې چې دا یو امتیاز دغه اشخاص ته ورکړل شوی دی نن نه نه خبره د زبیغولا مجاهد هم داد دا چې دولت استاځه ولده تللی ولی منګه د دولت سره تشمین نه لرو چې خبري او په دې خبري راځم کله چې د حکومت سره دې سوال نه کوي هم دادا وخت چې دوی د دولت سره خبري نه کوي په دغه مذاکرہ کوونکې هیئت کې درې څلور موینان دي درې څلور وزیران دي او دري څلور د سولي چې اغم د دولت مامورین دي د سولي د شورا خلک دي او هغه د ایوه خبره وکړي د دولت سره خبرې نکوم ته داخله به کوي د یو یو برخه اما د اوس د بر... پاره دا خبره کړې د پاینده باندې نه ویل چې د پراتون کې به مونږ خبري کوو کنه خو د دوی د سفر پاره ویل چې مونږ پلان نه لرو نو ټول موري ویلی مې شویل چې موږ د دولت سره خبرې نه کوو دغه د خلیل زاده سره په اړه خبره کوي چې موږ د دولت سره خبرې نه کوو ست تفاهمات راځي د دولت سره خبرې کوي دا یو مسله ولی سوال په بل ځای کې ده د دولت سره ممکن خبرې وکا ولی موږ اعتراض پدې ده چې دا باید دسی یو با کیفیت په ظرفیت تأثیر گزار خلکو نه جوړ وای چې هم د تجربې او بیوګرافي دي نظر د پوه او علمیت د نظر او د افغانستان د سول سره د بلادت په نه ګام دی په تخلوت لرلی چې خبرې کړې و بل اخر تاسو خوشبينه دریم پړاو نهسته دریم پړاو نهسته خوشبينه یو ولی د خراب مدیریت او ضعیف مدیریت د دولت نه ناراض یو ډیر مننه فکر صاحب حکومت خراب او مزهفه مديريت لري په سوله کې او دوی یو خاص ستراتيژي نه لري تاسو موافق يسته زه تاسو ته جناب استاد علي صاحب ته استاد سره له دن کو ته سلام او احترام ورانګ کوم زه فکر کوم چې دا یو شرایط راغلي دي چې ام ګمنټکه یو ادونه چې په دې جګړه کې خیل دي په ځاین وایي چې د افغانستان سولې زمش سولې دا د افغانستان کې سولې زمش پګټه ده او هم نړیوال تر اوسه چې یو څو مشکلات او غدا چې زموج د دولت غټ متحد چې ناټو امریکا او رسمي دول او د با دو یو ستاسي په ډول دې ته تلاش نو کړی چې د پښتونخوا افغانستان کې سولته امینځ نو زه فکر کوم چې دلته خونو داخلي په رسمي ډول دوا اړخ دي یو طالب دی چې ترورिस्टي جګړه یې د افغانستان د دولت پر ضد چې اشرف غنی ریښتیا مردي پېل کړې ده او یو دولتي چې د اساسي قانون پر اساس په انتخاباته راغلي دي او طالبانو سره دفاعي جګړه کوي سید نو طالبان به د خبرې د چا سره کوي خو تبيید د جګړه د چا سره کوي او حتی د درملم د څلور کالو حقیقت دادي چې 탈레반 سپښتنوی کې څو امریکایان دی وجلې دي څو دی ناتو وجلې د درې څلور دوا دنی خو پاغه خودي ځانمرګوبې دونی کی نو خو دی ګردې چې توجل سوې دا افغانانو د لاسه د ټانکو ته یو بي پلوټ او چې واجني افغان اسکر واجني نو چې کړ خو د افغان سره ولي ډاکټر سوي حکومت په دغه برخه کې ضعیف و ده اوس خبره چی شې ده خبره دغه چې ګورډ یو کومټ د چیشته لپاره جوړیږي د دې لپاره چې د اساسي قانون پر اساس باندې د خپل مخالف او موافق په دغه قانوني دوره کې آ... چاري پر مخبوسي مخاليف د له مکلفه د اساسي قانون پر اساس باندې چې هغه رهبری او کاروایی چې رئیس جمهور کوي هغه یاو معنی یا نیو کې پر وکی. و اوس نو خبر رات چې رئیس جمهور یو د د د سولي پروگرام دی چې ما کله په جنيف کې د د بیانیه ولیدل د دولس ورکی په غو کې غټ ټکی چې څنګه سولته طالبان سره غواړم درجسته یعنی پروگرام لدی میکانیزم چې درتو وایم د رئیس جمهور د صلاحيتونو پر اساس بندي میکانیزم د د رئیس جمهور یو خپل د اعتماد ډول د موینانو په کچه یو اېحت چې اکثره وزارتونه امنیت قزا د پښکې دي د ایتین ګور میکانيزم چې دا, دا مرکچی اېحت د بلخوا څه یو بورډ ورته تېنک چې هغه اشخاص د لټپل چې ځان محروم یا دا سی بولې چې په مشارکې نه دی ګټ اغیر غوټ کولی غوې دا نه مني وای چې موږ ته باید سلاه دې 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 مسالره دغه سوال چې ګټه خلک په یو سټډیم کې د 10 سره سلاکوه د برای ورکی وکالت سیده اوس نو کومتیاره تطشکي کې رباني تطشکي کې تو ستمو دلی تطشکي کې دغه دغه والا غټوله زمما جوړ د دې چې دلته ټول نس یو ځایږي دا غونډه کې تر سره شوې مشورتي بورد کې yeah, یا yeah, yeah. په اول غونډه کې خو ناست و ګټ د هکر داسې یو نه دي کېنسي یا ناست و دا خبره خبره سول پر وسه چې خرابې یو لکه چې د ملګر ملتونو د نمائندګۍ مشر د امنیت شورا په دغه کې وایله ول ځنی قوتونه او مملکت تلاش بیا دا کوي او باټی وینې کیچې دا د سولې پروسه د افغانستان سپورتاشک ځینی داخلي قوتونه مدې چې د سولې پروسه ممکنه د دوی خبري آګانه یا غیر آګانه سپورتاشک اغه دا چې ته د دې دولت تر سایه لاندې وسیرې اکمتیاره پلانکې قانوني اساسې دي منلې د دې رئیس جمهور دی ته چیکاره اچي د سولې خبري کوي لکه پرونچ په دغه ټکین دی وایي چې د غایات دوره ظرفیت یا ورټیا نه لري چې د مخالف سره خبرې کوي یع یو د تل ته خبره د ورټیا او د ظرفیت نه د خپتو بیا ظرفیت ورکاو ځ مثلا پښتن د حکومتيار صاحب سره کو د د نورو د لوسه ز د یو عادي شخص پیسې کلچ می وایو لري د لچي د سولي مسله ده د افغان پیسې خپل نظر نیشتکی نشر میکي چې زه دغه غواړم کدا وسو واوا کوو نس ولم گزارو سره وایس و سید تده یو هسپانسی بند کمه وغاندي وای چی کمتيار په نظر په ټولو ازابو قیقدریتو دی مکلفیت لري چې د خپل نظر د سولي د پروسی اصلي کرشي چې دای چی خوای د دای چی دای د ټولو دروازو تر شا د غواړي وای په اغه جلسه وغونډ کې چې ځو ک خرابمي اغه شد چونزه دې غواړي یا د طالب سره د پردو ترشه پس پسې وکي ما در ولا زه خوشبينه يم زه قانون درته تبدیلوم زرنامې يم زتوانم دا خو د غرب راغلي دي د یلکه قانوني اساسي کوپري قانوني اساسي دي د د منزور زه یو د غنیا دومه د افغان ملت یفتقاری مشر آ د سدان یم نور دا ټول <سؤال> دا یادوم اګه د دې منزور د دې کزوم ک خراب ووشت څوک چې سول نه غواړي یا دا ول تاس په نظر چې دوی د اتاسویل چې د تړلو دروازو شاته پټول کې عذاب دې برخه کې انتقاد لري خپل ډاکټر سویل چې د غایات ظرفیت نه لري تاسو مخالف فلسه د غایات سره مخالفت کوم چې زه د دیایات سره مخالفت یم کوم موافق یم زه د وفرت پایس باندې قانوني اساسی لکه پرون چې د مشوريتي د سولې بورډم اعلامیه خبره کړل چې دا اساسي قانون پر اساس یوازي دولت د سولې مذاکرات مختبيایي خو طالب د دولت سره جګړه کوي در تولت تر تسلط لاندې سیاسي دی له شخصیتونه با ادراسي د دولت سره په امژغې باندې د سولې پروسه مختبوسي داصول پروسه سبوتاچ چیږي لکه دوستم چې د مسعود سره د نجيب په غیر دغه وکړل مامله غري وکړل پر موږ مذاکرې نه ښه نست او ترني د دوستم د یکمتیار سره وکړل نتیجه چی شول يعني... داصول پروسه سبوتاچ شو اوس د طالبان تلاش هم دد تاس پر په اعلامیه کې د ذبي علماء او ریډيږي هغه ترازم یعنی د مخالفاتونو په دې اساس چې سول سبوتاچ دي زه دې دوه نه نو توم شلاره اعداد چې دا افغانان خلک په پیژې چې تپش کې کی کین نو ارشي شدي نو تک رښتیا انده سول د پاره یو بل فکر لري چې ته باید یې چې د اشرف غنی نه لري تیر نشر کده د سولې پروګرام ته وایي چې زړه دغه د غواړ او ولګي د ځبن را سی بیا د طالب ایلا سی بیا د قانوني اساسي کچ شي غواړي دوی وایي چې موږ سره طالبان له علاقه مندي سول د پارلماني <applause> خو ته تر سره لري اغه د تبلیغاتي او رواني جګړه کوي اغه شاکي خلک په کار دي چې په دې نظام کې درځو چې نتیجې داده چې کاشرب غنی وو حکومت او امریکایان ورته ټینګیدل چې قانوني اساسي او لاستراوډيني به یبزوو د دې دغه ماجرای <سؤال> سبا تاسو ګرو د لوسره غواړي چې د پروسه د سپوډاش کې چې دې په ټولې د مخورتس سره درنولدون کومه لروبړتره ګرځي درنولدون کوتا صبح هم خره غلاس هلالي صاحب ډاکټر سب انتقاد درلودي د سولې پر خلیل ځات مثبت رواندولي حکومت ضعف دي فقور صاحب ولشي آیات درست د مونږ باید د سولې د 파ره کار وکونند د مخالفتونو چې ایده نوې امتیاز غوښتنه د چيزونه غوړي له دې لاره امتیاز سره لا سکه هالت حکومت ویل چې په دوبی کې مونږ یو آیات د مرکه چا ی د طالبانو سره ګوري ولې طالبانو د موضوع بیر ترات کړ چې مونږ د پلان نه لرو چې د حکومتي پلیس سره وګورو او نو موده خبره کړې ده تاسو پرې نظر لري منن جناب علي زه صاحب ول درنو درنو بل منوته اساسي د ټلویزیون لاریس خدابسان قرغته خپل نیکی هلی وراند کوم یو موضوع ډیر مهم ده د سولې په برخه کې اول دا چی یو پس منظر لري سولې په افغانستان کې یا جنگ په افغانستان کې ویل وو چې پس منظر لري د دې شخړې څه چلويشت کال کېږي 4 ری یعنی زه په پداسه یو مېره یا به نوم د دې جنگ د غفله اوسنۍ وضعیت چې د طالبان وسله واله جنگ مبارزه یا د حکومت سره د دې جنگ دا اټل اسکار تاریخ نه لري یعنی کدی ته کرن... پر و غورو د اټل بهش کرن تلويش کلم کړه کېشته په دې کې ځنی وازی لوريسته یعنی کومای چې په خاني مجاهدین پرضایدي همسته په هغه کې و چې یو حکمت یار سړي بلسه یافتید بل د جمعیت لوري دي دی, دی خلق مستقيمانه د طالبان سره جنگ جګړې کړی نه او په هر بهیر کې کله د سولي بهیریا ملي پروسی دولت نس کولي چې خلک له پامه ورزې د جنگ د اوسني جنگا سړي اړخونه سيره چ دولت یو طالباني ملي اجماع باید رامنسي د ملي اجماع په برخې کې دولت نهقام او متاسفانه ظرفیت کم دي که زه چیرې فکر وکم چې فرضاً دغه د سولي د اوسني مذاکرات یو نتیجه ته ورسیږي حکومت به څنګه تطبیق کړي په ملي کچه مثلا مشکله چی نه مونږه نشو مشره مونږ میدارې کتل د پدښان څخه شروع کې تر فراپورياته ننروز ترهدات پرې د پرسب پر تاسې پلی کوي د ولادت د ظرفیت لري او چې کله مرکچی پلاوی تاکي ایا پرهاستي د دبي ته یې امارات له مذاکرہ کید ولسکې زپلاوی دا سیاسي اعذاب خبر نه مني مساور په دې سیاسي اعذاب ته څنګه خپل یو ارخيزه پريekra وربان ته په مخنه غواړم دلته ولسمشر یا دغه بورد چې جوړ شوی د بورد نه فقدا مشوره خلی دوي مشورې وي چې مرکه چی به مشکل چي دی مشکل دا دی چې په ملي تساهم کې باید افغانستان ولست اسني ونيسي دغه ولست نه دغه نه منظور مچی دی د خلک د اتولس کسه ګوري تاسو یو حکومت لري نظام کې حکومت لري اپوزيشنر نسل دری کوي د حکومت او اپوزيشن جوړې چې د خلکو آستازي ټوپک پارلمان لپاره مثال د چا سره مشوره سوی ده آیا د دوی نقش په تسنیم کې لري کې واسي د سياسي عذاب زه نه هم چې تاسو به ستراتیژي نلري حکومت به ستراتیژي لري مکانيزم بل لري ولي تسنیمونه کې څوک دی سيد د سولې او جنگ ووزو په ساطع قانون کې د حکومت صلاحيتي ولې پاغه اړه ملي جماره مونږ څخه نسی ولې ولسمه شر چاته میاشتماد مختلف اخشار سره وکړت چې پاغه کې هر بار خورازی ما مشورې کړې بيدغه په اساس ما یو تراع وکړې مشورې او مشانهات د دین او د سیاسي آزاد بنه اندیشنی لري فکر څه وی چې سیاسي آزاد امتیازات خو شي مې امتیازات نه غوړ ګور وازي او حقيقي ویره موجود ده تاسو ګورې په دواړو اول کال کې کله چې د بن مذاکرات ووسول مثال کجمیهت ويا شمالي تلواله و په هغه وخت کې دوی baseX تزمینو نو د امریکای متحده ایالاتو څخه وخت ستاسو اساسي قانون یا د نظام جوړش داسره مونتسو چولسمش دي اول ما باندې فرض مثال به تاجیکی یا دوه ما باندې به دزبګه قسم نه دی لیکل شوې خو هغه سیټ اپ سیستم داسې جوړ شوړ نو په هر مذاکرات کې اقلیمونه خپل تزمینو نه غواړي له اوکماټس کې غواړي او کوم متن سکوالې فرض مثال د هزارق قشری یا وزباق قشری یا قشر د تاجک قشری یا تو کومو نو نمایندګي خبري وکړي دوی بزانته کمنې کنه په پا پارلمان کې راځي غړي لري بعض جریانونه لري چې د دوی ستز توپ کې نو تایسبه په اعتبار کې هغه درس راوخلی دولسک سیزه پلاوي زه نه هم شي ممکن د دې ورته ابول لري چې مذاکرات وکړي کو کڅ سفیسلاک ییږي باید د ټول د افغانستان ټول پرګنۍ باندې پاتمه کوي دغه مشورتی بورته تاسو نظر دادې چې د پری کړی صلات ورکړل څه وای وو زه فکر کوم چې په دغه مشورتی مشورتی بورډم به دغه خاطر سوال د فرمان ضرورت نوچ په فرمان باندې تخلق ولي نظرونه داسې دی هلالي سیب چې طالب سې له حکومت سره سره نه کینود د نور سره به څنګه کوي چې زما د سوني موضوع خورته د حکومت نه نو خبره ده خبر دا د چدی ګوري اصلي لوري دی هغه په خوانی د لټپلګنی چې د دوی سره دوی, دوی, سر دوی جنگ کوي طالبان په جنگ جنگ جوړ کې اخته نو دوی فکر کوي چې نو موږ د پاره به هغه ډېر مهمي چې ورته خبرې وکړو اته یو وړاندیز ده او چې ستر سرت یوداسه وازي خبرې سو چې ستر سرت دی د موقته د ری مشر سپ مذاکرات کې چیر نتیجه ته ورسله طالبان له خلیصي واځا ګرځو لوی دا اتلس کال نه مونی موږ نه نه د دوه حکومت یا د سیستم یا د نظام موږ وایو چې حکومت خپل کارو کلی بيدو حکومت حضور صلح نس راتللی په پاکستان کې یعنی کولی صله صلح ها وخت رمزه د کیجی چی ستاسي د حکومت په تصمیم نیونې کې ملي اعتمادوي par ki پورا سیاسی اعزاب مشران د سولي بهیر کوم کار سیسټل شروع کړ په غدله یا غش خاص چې فکر ساي مرته ادونه او کړځدې څلوي کله کی چې دوی وي اره موضوع چور ته وړاند کېږي مګي نه منو نو څنګه په دوی دي توادار کړل سي چې را دي سي په دغه ملي موضوع کې شریک سي او امتیازات و دي ګورې ز فکرنه کوم چې د سولي مخالفته د سو په ونسان کې وکړي په عمي توګه په عمي صورت طول د ونسان خلق سولت تشيوي ول شي واه ميكانيزم چې تمختوري او دغه به اعتبار دی فزاع چې نن رامن سسوي متاسفانه هر پرتا باور نکې بریست جمهور فعلاً باور نه کوي ځکه په سیاستین جوړه کې خدوس حکومت جوړونکی د تاغه اصلي قوي خلک چې هغه وزن وزن خلک ویا په مذاکرات کې شکل و هغه ټول ځین راوتلي دي مثال فرضاً په دې حکومت اوس ته خپلواک نه لري کریم خلیلی نسته اتمار صاحب دین وته لیدي نو زه خلوال نسته هر متاسفانه اوس په خلاره مستسوي فوق لا د خلاره مستسوي د او د خل د نسی د کولې پاس اوس د طالبانو لدی خبر خبرګون سره تاسو نظر تشله چې طالبان له افغان حکومت سره سول نه کوي دای دوی شتبا ده قسمه لري دا دوی ضمانم چې د طالبانو ډیر غټ شتبا ده کله چې تزید امریکا سره مذاکرہ کوي خبري کوي دا وانسن حکومت سره باید وکړي دغه دی تدبیق لپاره د افغانستان حکومت به په اعتماد په صلاحيت لري او قدرت لري چې د پلي کړي وه یو شی جزافی غیر کوم دا وس طالبان دي ته دا طالبان پیغام هم نه دی چې موږ د حکومت سره مذاکرات مذاکرات نو کو دا د بل او ورکوول کیږي چې تاسو دا خبري وکړي زما اصلي ټکی څه دی زما اصلي ټکی دا دی چې حکومت یې به خپل نیمګړتیا او تمتوجي وو شي د سولي پروصا پرو جناده شتادو <متحدث> لاس کې سیسات پلاوي ورته وټا کوي او په دغه تاریخ باندې مذاکرات وصول په دې تاریخ بنشورو وسول یو کال ਬਾډ پروژه ختميږي دغه تاثیرات افغانستان کې د سولې پروسه یو بهیر دی دغه تاسو نظر دا باید دا افغانستان له ټولو خلکو سره په مشوره باندې <متحدث> په ولایتي کچه پروسه والی کڅ کې دغه ادغام مجدد <متحدث> د خلک بهترزی کورونته د ګرځي هل ته باید دوی د منول لپاره زمينه مسایس وس حکومت دا خبرتیاندلري متاسفه ده دا یو وځ توپ کیدی اوزما پیش نه حد ده دی حکومت لپاره او بیرترا ګرځو دی باستا داکټر سیب په دغه دور زو ناستو کی دی طالب بیان زبی اوله مجاهد لقه ور شخص مهم موضوعات باندې خبري سوی چی د امریکا لوري وربند موضوع وړاندې سو چې د شپږ میاشتو د پاره وبوربند رامست کیږي ولی ډېر امکان دی چې طالبان یوه مني تاسو دغه موضوع څنګه ارزو شئ تیر زلم د درې ورځو ربند رامست شي طالبان وومن په دوم ځل کې ورسمه وربند وړاندېز وکولی طالبان و و نه منل دا ځل به دغه وربند وي و مني انځه چې مخکېن چې تاسو سوال ته ځواب وویم خلاص یو درې خبرې ښارې په لند اشاره کوم اول دغه روان دولت چې ده زدا د اساسي قانون مطابق د انتخابات پرامستکې دوه منې په اساسي نامه منم د سیاسي مصالحه موجوده حکومت موجوده حکومت د سیاسي مصالحه په اساس من ترغلې خلک د انتخاباتونه بيخي صرف نظر کړي چې انتخابات په طرز شون لري د سیاسي مصالحه په بنره انتخاباتو کې یو سړی لوی او غټون کې بالوین کې معلومه س به ورسته چې ټول غټون کې ده دغه س پوره معلومه زکه دوړه پتو په دوه سیونو کمیسیون اعلان وکړ غره دولت سو صلاحیت نظر مطالعه کیږي صلاحیت وسم د دوړو یو شید اول دا چې کار شروع کړي یو کال یو نیم کال وروسته د ټټون کوي ته بیلون کوي ټټون کوي بیلون کوي چې و غټون کوي په حکیمت کې و سی ابل بيد یا اپوزيشن و سی یا بيد دغه د لاسلن د کار وکړي یو مسله دوه مسله پجنېو کې غنیب وازی پوسکنډه مرکزی ترین خبرې دا و چې ادغام د طالبانو په دغه وطن کې منځ کله نوري جووي یعنی خبر ازاده چې تخلیلات حلیزلي کې مونډي وي او مشه تورزنه کې ګرځي او غوښه کوشش کوم چې د حمل د یو دشم نه مخکې د د انتخاباته د شرایط وخت نسی شرایط خبر نه هلو هکړ زمونږه د د هکړه په کار د هکړه خو په عروسه په دې درځم د په کار دغه وې دمه د وې وې د 15 کال نسی یعنی دا, دا واضح خبره د بلې خبره تاسو د دقیق غوري اشاره وکړه د الهالی صاحب مرڅوکړه یاو مشوره کوم که بوردا یاو اغه مذاکرہ کوم که مشوره خو شاید از تا مشوره در 500 لسی منی کني منی یاو دویم دغه غور تاسو د ټولو تلویزیون نه ورزلی تاسو په خبرونه وګوري اسر صاحب ته کوم شای نوښتہ کړي دوستم چې نوښتہ کړي دا 100 وحدت ملی او وحدت حزب مردمو وحدت تکڅدا دی چې نوښتہ کړي دوی ټولو ویلي دا یو لیست موږ بالکل نه خبري او نه موږ سره مشوره کوم نه ممیز غالي چې مخالفت هم کړي امتي امتياس خو بل خبر زغره سوله ا دایللی سب خبر ما خوښ بشه چې دا یو پروژه نه ده دا یو بهیر ده دا ګره مونږ یو کل مونږ یو مترادف الفاظ لروله سوله او ثبات منګه وای اصول منګه باید سراسری 16 باید دوامدار 16 باید همجانبه اصوله سبات سره باید ځي با دی... سب... پا پا سبات پروژه څوک مخته به لیساس ونزر از موارد سبات په دغه حزبونو په دغه خلکو په متنفذینو په دینی علماي ک نور متنفذینو ک پارلمان ک په دیواني په دیواني تطبیقي چې دا تطبیق سره سبات متاثر شي ک اغه اصول چې دلته د اصول یا وس پورته شي او ته جالبات تلین شي خو دا اصول نه شي کيو بل ګروپي شروع ولیدا چې همجانبته کیږي د دې دوامدار کیږي د سبات سره یوځي کیږي د هغه وخت کیږي پروژټ څوک مخدبې د سول استاس په نظر ډاکټر سيب حکومت ک مقابل لري چې مخالفین دي سياسي دوه سپوري دوه سپوري دغه دغه هیئت چې د مذاکرې پر ټاکل شوی کدا امدی تاریخ خلشې د ما پاقېده باندې ډېر زعیف مديرته دوی د غ ظرفیت او کفایت نه لري په دوه نه د افغانستان د سولي په تمام وجوهات باندې چلويخ کولو کې د په پرابلم کړکه چمن دوی بلد نه دی اکثرا د شي چې دوی کورن په خارج کې د پاسپورت په جګ کې د افغانستان نه پېښې ولي کچیر ته حکومت ظرفیت نه لري دغه دی کومتیار صاحب نه بغیر چې وسبد لاند ورکې د وسلسه حکومت سره دغه نور خو انتقاد یا نظرونه داس دې چې دا ول اس کال دوی د خیل و ول دوی کچیر ته واقعا سولغه کوي صادقانه کارونه سوليته <applause> رسولې د پاره د دوی نه کارټول بیا هم د ضعیف ظرفیت او مديريت خبره, دا دا خبره ده چې دا په دې حکومت کې او کده دې حکومت نه مخکي خبره کوله سولې خو باید هرڅو کې امید پر پروسه د چارتو کې مخته بوزي ولې دوی ونه کړل نه هرڅو مخکي ته نشي بولې سولې د پاره یو نظام پر کاردا یا استراتیجی پر کاردا دغه استراتیجی د تطبیق <applause> لپاره بیا زو ټول حزب سره د پکاردا اصلن د سوری لپاره استراتیجی نه و ګور زو دیسر موافق نه و دې بل خبره ډاکټر صاحب احزاب دلته یاټ داخلار ستکملو سوری لپاره زو زکه ویمه استراتیجی نشته د امداه دولت نومونګا ورې دي چې یو څومره مخکي فرزان ویل شي طالب دراش په دونو قیدو شرطو دلته دلته ټوپک پزمه کوي یو مونږ به احترام هم کوو دلته د تاریخ پر کار کوي درې څلوور 15 پک مېشتې اتمې مېشتې پدېلې بل واري ویل چې طالب دراش قانون اساس په بدلو وډام بدلو وډام بدلو وډام راسترې چې دې څه ني استراتیژی د وزیو د حالاتو تحلیل داغه په بنا باندې داخلي او خارجی اسات تر حرکت هغه د پارلمان او کې کول تو... داغه پرناکي وزیر مونی دغه دا... یو دا... ارتقازي دا... ډاکټر سیبل اختر سره د احزاب او چودې شاهزادې تاسو حزب فکر کوم په دې کې داخل دي دا. چې مونږ یوید دي طالبان سره د سوری د مذاکراتو د لپاره ټاکو یا ټاکلې په دې کې خپل د احزاب غړي وای چې مونږ مشان د غړي ټاکې مونږ خبر نه یو نو کله چې یو د هیز پر اساس کې اوسو دغه سیاوی ټاکو نور غړي خبر نه کوم حيات ښه تاسو دغه د اسلامی په شمول چې و د شہزادوی وای چې طالبان هم سره علاقه مندي خو د دوی سره مخه محصوله کو بله یاو شمیرغړی وای چې مونږ خبر نه لرو د دې موضوع څو کوټه ټاکل شوی دی زو په تاسو په جریان باندې خبر کوم او دې چې پنځه حزب دي ولې دوی ټول را ټول شوی وو حزبونه دوی خپل سياسي کمیټې په نوم باندې نومول دي دوی ته دا صلاحیت ورکړل چې د انتخاباتو په رابطه کې دصول په رابطه کې دوی یو څه نور مسایلو په رابطه کې ود احزاب خبر استاسو صحیح او دوی سره خبره شریکي د احزاب په پالیسۍ کې واځي دوی ته د طالبانو سره خبرې کوي یو دا چې ټول منلي دوی یو ولدا منلي چې بي قید او شرط به یو د میس خبرو ته کینو خبر دا یو خبره ده اوربند دوی یو مساله ده چې په دې وخت کې به اوربند کو ول اسکلند د استورډونه تشې چي دي د بایډمند متوجي وسو د بایډ پهндагы شي سولب د صوبات سره یو ځای دای بل مساله ده سولب سره سري او دوامداري دا هغه چيلي دا اومده خبرې دي چې د میس د کیناسلو په اړه باندې د احزاب غوختل دي او د طالبان ویلي د غو وی خپل پیغام د متحده سره خبرې طالب سره نظر نه دسته شپه مشخص ادرس خبرو کې چې حکومت د نو احزاب کولې مشوره ورکي بور احزاب د ولسم نمائندګی نمائندګی لري یو حزب ته فکر وکړه په او سر ټوله باندې کا دوه درې لک نففت ولري یو څه خوشبینانم لري د رسول یو یو شای ته د طالب سره د دولت قبول کړه د تطبیقی پچا د امریکای پچا د خود اخکو امر کومندانه د چاسری ځای دی د اوربن موضوع ته څومره خوشبینیات څومره تاثیرات لري تلفات تا سولته مونږ په مجموع کې د دا دغه و سورستنې او تلاښونه د دې ناستو ولاړو دغه منطقوي اجماع او دغه بینالمللي برډیشونو او دا ګ라이شاد دغه ټول د ملل متحد موخف او موزیګيري چپدي ورځو کې اخطار کړی دا د پروسي ته خوشبينه او اوربند پروسي یو پيشای یو اولين شرطه چې د اوربند ورسته کې دل شي چې دوی په د قانوني اساس پورې به تا خبرې د نور شرایطو پورې به تا باندې خبرې کئ اوربند نشي شوی دا کار خو... نکي Taliban به اوربند و ماني بالکل دغه پروسي ته مونږ خوشبينه نشو دا پروسا تحقق پیدا کوي نو اوربند دی یو جز نن ناګورې دا نا به مونږ تاس په نظر نو نو منی د پروسی په زمون کې د مجبور د چوي منی ځکه د پروسی ته طالبم دغه خوشاله تمایل لري چې سولې تحقق پیدا کړي او نور خلک خاريجاني عمل لري امریکایني عمل لري د دې د شرطونو یو شرط دا ده چې سولې تحقق پیدا کوي او بنب وي ناګوزیر به درمه نه کوي ډاکټر صاحب فکور صاحب هیرالی صاحب ول حکومت لنزوا سره مخامخه دوه غ خپل کلیدی اشخاص له لاس اور کړه بل احزاب دلته په خلکو کې نفوذ لري باید د احزابو نظر نو واخلس په داخلي سولې کې داخلي جماعت کې حکومت په دغه برخه کې ضعیفه ده زه فکر کوم په انځواکی ټول شخصیتونه او سیاسي ډلې او چې ځان عذاب وي قرار لري دا د حکومت او دولت په یو ډول نه د دولو ک خپل مشر په حکومت کې نیورور او د خلاص یو اخشي او اکایب رایسومه م viện زرتوکی دي داخله کې د حکومت جلان دي په انځوا کې تر حکومت دغه سیاسي ډیری دي د ملګر ملتونو د امنيت شورا د افغانستان د حکومت تلاښونه د سولې د تامین په باب ملاتړ کړ پرون چې غوښتورونه دي افغانستان د ټول نړی یو شپته یواد د افغانستان د حکومت د دې جوګابولي چې د طالبانو سره دی خبر یو چې د عذابو د لطفو لټوای چې ته چې وا د پینځیا کې د تا د خپل د عذابو د غړو سره مشوره او صلاح کړي د چراغلي تا په د خپل حزب کې انتخابات کړي د چته مشر کړي تا د خپل حزب په عمومي روندو کې نظر اخيستې دي د سولې په باب چې ترغهلې به اوس حکومت تواي کزوم نو دا د سولې مشورتي جرګه مشروده او پرخ پنځه ته د کز نوم نه ده دلته خبره د چی شي ده د خبره د قانونیت ته د مشتاس چرټولیو د اساس قانون تطبیقیږي کنه تطبیقیږي حکومت غیر قانوني دی ډاکټر سیب وایي چې دا, دا زهري په خوانی خبرې دي وو چې د تکرار وو ولي ختر اټر تر ار ازبې مشر دغه د حکومت دواره خبره مشروع دي شپږ ملیون راي غټلې يا غلطي ده دنيا را له صاف فکرې اوس نو ته یکمتیار توه ته حادثه ته توه ته د رباني زوی توه دغه د عذاب مشران دي څو راي دي غټلې چې ته د تمشې کوې کله چې خلک روان دي خلک دي په دې دولت کې خلک روان دي خو ا دې کده تر نه کې څو زر عسكر وردو مليان نیټلری شارونه په پسیدي چا خو هرتال نه دی کړی غړ لدا څو داوت جلب چاغم قانون غواړي زما منزور دا دی چې شې دا د چپ یو حکومت کې په ار صورتوس ګره زپدي حکومت کې نه منتقادی یم زه هم هیڅاتو اعتبار د افغانېستان چې ټلویزیون زرا تیار زره دی مړي ورکو دي پر دي قانوني اساس لري یا پلاکړ ځای جمهور دنیاي ماي کول بي په يو غلطو انتخاباته دا دوا را لوزر تو ني دي زه او طالب باید یو بل سر و پيشو زه د اساسي قانون پر خوایم د دي حکومت پر خوایم نه ویکم پر کوم د دي حکومت کې کوم نظر نمونې نظر خپل وایم کې و منل و منل کې نو منل زه بیا نظم په پټه د طالب سره د دي نظام د یو ترورिस्टي دښمن سره څخه پښکاره اوټویم طالبان وروونو وروډم یاس پر غلطه لار روان یس وروونو میاس د کار او شیوه مو ترورिस्टي د واسکٹوتلې ځان وژنې بلم بې ګنام وژنې د جګړه افغانستان د طریقې څخه پریشه وسپت سولې زګورې خبره چیشته پاکستان هم د دې څخه د یسولي څخه تبلیغاتي استفاده خلید زات سواره د طالبان سرکشن ستلې مجلسه کړې ا او پاکستان وای ما سره کې جنول تا چل خو سره کې نسته بل اخره خدا په ایتمو روغشتله پاکستان لومړی وزیر وای چې دغه درې لسې جګړه په دغه ناسته کې پای ته ورسې دازمغه حادثه وي کورې ودان یا خبره د چی شې د طالبانو په رسمي ډول د امریکایانو څخه یو سند غشتي اغه ترامپ ورکی یو مکتوب یې ورکی د خلیل زاد په لاس یې ابل چې ترازه کومک وکه دغه په خواوې له چې زه نه يم خبر درته ستاسو پر زړه د ازادي جنگیالي دي زه خبر نه يم طالبان زه نمرسٹو سره کوم زه په جنم تاسو ته زاید او شو چې زه اوس درواغوي طالبان سره دي طالبان دوی پیژنې طالبان د دوی هدف بیان دوی طالبان سپورټوي خدای دې معلومه وای چې من هميشه هر نوامکاري کوو جمع مين خوبس خوب وګورو خدای دې طالبان دې کښینول د افغان حکومت د په تبلیغات کې لکه دوی چې وایي چې افغان حکومت هم په تبلیغاتو کې هم د پالیسی په پا جوړولو کې انده مخالفینو ته د قینات پور کول کیه امه داس خونونی چې اندلې چې ته د سولې او جګړې مسله خلاف د قانوني اساسي بيایو بلی کمیټه ته په لاس ورکی چې حکومت یار پښک نازدي کوي حکومت یار صدر ازمی حکومت یار نه و ځم مثال و محمد حکومت یار غوندي دلي چې انتصابي راغلي دې حکومت یار ته انتصابي مشري د جاهد د جګړې د زماني مشر ته هیڅ انتخاباته پخته نه دي یعنو جنگو سرکړه ته Taliban سره اکمتيارو د نورو ټپل څو کال جګړه دي تو کال تری کال اکمتيار کو پټ څو وته شي به جمعیت جنگو سرکړه څو کال څو کال د دې دولت سر Taliban نو لاس کړه د دې جګړه دي وست <سؤال> نو دا دولت د دشمن دکوغي ولسمشر یا حکومت د خلکو سره نه دکته لیلی مجلس ما نه درامته سوي خبر دی ولسمشر خبر جلاکو حکومت زړه توامه ولسمشر دا ټوله دا وجلبه زورواکی یو حادثه باندې نستبښی کنه پېژن چې په دامه شوریتی بډ ټ کې دی کنه دی دای راوصل کشینی مشوريه بارکوي دا خدامانه لری چې قرضې یا د غبه حکومت به اربدو ویټو اکلري د ویټو اک په قانوني اساس کې چیستی د سولو د جګړې مسله درې جمهور ته چې اشتراري اعلانو دوام ورکاو د دو شورا د مشر سره د دې سره بسلا کوي نو ورکه جنگ اعلانو جمهوريه او خبر ما په دغه تواره د اراد ای کې چې ول تاسې په موسيا ار نو کاغذ د سولي چیزې امزا کم زبې د خلکو اجماع ته ودان کوم د منزور دابي چې یا بل په چرګ بیا پر غوړم او یا به ټول پښتنه پر کوم چې په قانوني اساسه کېستا دا کاغذ می امضا کړي خلګمونی زما ارزو ده د مخالفینو څخه ده په یو وخت د حکومت ک خپل وړاندیزونه رسمي ورکي چې افغان ملت په خبر سي چې کومتیاره یا پلانکای یا پلانکای یا د موثر خلګو زاخیلوال ته چی شغواله فسول کی دا اشرف غنی خو ام د کابل په کانفرنس کې معلومه سول او ام د جنیو په کانفرنس کې دولس ورکی اول چی کوم بیا چی کوم بیا چی کوم بیا چی کوم قانوني اساسي د قانوني لارې درته بینو وای ترڅو فکر څه بل اخره سبا درې مورځ د خلاصي دغه خبرو تا څو وړاندیزونه څه وای اس په دې برخه کې ځو ما طالب استازي بل اخر طالب استازي مجبور دی گزاره د خبرې به د امریکایان سره کوي گزاره بل اخر د حکومتیا ورو د اشرف غني سره به طالب مجبور دی چې د افغانستان د اساسي قانون پر اساس د حکومت سره خبري وکړي چې جګړه د دې سره ده, سر ده. عليږي پدې کې دا نه سکی دی دای چی جګړه د دوی سره کوم د دې ډلی سره کوم بیا به او, او خبرې بد یو بل حکومت سره کوم دان کیږي دا, دا پاکستانيانو در باندې منی طالب او سنخريکې امریکایانو در باندې منی رد نخريکې طالب ستاد زړه نه غواړي ته په پيېږي امریکایان یې ستل نه غواړي توڅ تاکتیکی د امتیازاتو د خستو لپاره د امریکایانو د استولو خبرې ته اور سره منلید درې اډي زپدی باور کوم <تصف> فکرشه هلهلی سیف سٹار سو په نظر کوم شراچری طالبانو له لوري وړاندې سوي دي څومره امکان دي چې تشو دي منل سی مثلا ته بنديانو خوشي کيده د تورلس نې دیمشان نيستل او بهرنيان د افغانستان خوضي مننه صاحب زه دا سخت شریت ندي چې مثال د سولي د روسي معنی او د امریکایانو حضور په افغانستان کې د بس وو موضوع ده ان دې د شي نه درڅل پسل کیږي د یو 25 د همسی او پر دې به خبره نکړي هو خبره دا چې نیت باید صافي اراده باید قوی وي د سولې لپاره او د ټول امکانات په برابر سي 32 بنديان چې دغه برخه رخصاسي هو تر ټول اساسي بس دا نه دي چې خرجنج وږي خرجنج د سولې لپاره دلته دي دا اساسي بس دي ول دلته راغله دا جنگ ولي په 25 کې پیل شو ایا افغانستان روس له د دی ووزی یعنی به پوهانسان کی به جګړه نه کیږي یا جنگ نه کیږي د افغانستان ګاونډي هیوادونه د افغانستان په چارو کې مداخله نه کوي یا پوهانسان کی به خپل منځي جنگ جګړه به بیا نه پیل کیږي دا هغې په شتینځه د طالبان ورته ورکوم چې ټیما ته ځواب د جواب نه لیدې د سفیران سره د کومو کومو د دې جواب کې ځکه دا د نه د نظام نه د افغانستان خولګوله Taliban سره جنگ کړی او دا دی و چې دغه جنگ او جګړې افغانستان ته راکش کړی او امریکایان چې تر راغله د افغانستان ته د افغانستان حکومت نه دی رويسی کړی اوس نه یو کنه یا د نظام نه دی رويستلی یا جمعیت او حزب وحدت دوه خړو نه دی رويستلی اوسامه بن لا دین کیسه وې ولې په سپتمبر و دا سړی په لاس ورنکه دا جګړه وردا سولې دی د خپل اخرا افغانستان نو زه ما فکر دا دي چې د امریکا او وطن له افغانستان سره که دوی شر دا وي چې بیا د بهرنيز وکونو وزيده د ایشتباهه موږ نه غواړو چې دایمي د امریکا امریکا وز وکونه یا ناتو دی په افغانستان کې اوسېږي ګورې موږ اقوی سیمه ای زمونړیوال زمونټون غواړو او سبب دا شي نه چې د بل په خله ورته وای شي امریکا ته وځه سبابه ما کړ درکړی له پاکستان څخه پا روان پا پاکستان وای چې دغه کوششونه چنين په اماراتو کې د مخامخ سره کینی لمړي وزیر وای چې دا زمونږه هڅې ومنږه زمينه ما سيده کړل ترڅو په افغانستان کې درې لس جګړه پای ته ورسيږي دا د دوی هڅه نه ده دا د پاکستان هڅه اصلا نه ده دا د امریکای د جنوب جنوبی اسیا لپاره د یو ستراتیژي فشار دی او بل اخر ای دی هڅه مجبور کړل چې تنور کړ او د سولې پروسه په واسه کې لاته وکړي او دا چی کډو دی په خلکو او سیږي او فشار نه پردي سلويش کال اوس جګول یو چر د وسو کال نور مونږ دي بې دې بعدني مشتاجبه مطمئن و وسيرو څو وړاندیز چیزلره مو سوکري سولي بهیر یو ملي پروسه ده یو ملي بیر او پلانډر ته وای شو پلانډر ته وای زما وړاندیز حکومت رسول پروسی کې دوه درې کال کار کړي دي زما وړاندیز حکومت د دې د دې چې سیاسي عذاب خپل وړاندیزون لري داسنه لیکو کورسې په چوي او چې دې شي نه لري تر هر لري مشورتي د سولې جرګاو په 2000 کال کې بیا مختع افغانان او پاکستان ترمن مابین د سولې جرګې وی هغه کې خورا زیات بحثونه شویل او خپل قطعنامه د سیاسي عذاب له خوا څرګندل سیاسي عذاب مو وایي د دور لري د سولې لپاره زما وړاندې ستدي حکومت په ملي مسایلو کې به سیاسي اجماع راوستي باور پدې نوسته چتا یو پارلماني چاکني څه څلوړ کاله دی فرستاد دلوي په دوه مره بدبختي او په دون جنجالي تصر کړی اغم دوه درغلوځ دا او اس به ملي پروسی د سولي کې بستم دي ځ څنګه ورزم چې تا حاضر نه فرض مثال د سیاسي عذاب سره یو وی ویلاریم درس یا دوی په اعتماد کې وخت دوی واقعا اندیشنی لري اندیشنی په وسیب ندي عادي اندیشنی ندي دوی د بقا موضوع ده افغانستان او تا خپل مرکه مرکه چپلاوي استا کلی دي صلايت بس استلايت به تقدر من نه کوم پهغه کی ترکیب کی د باصول نه پاره د مخه مخ مذاکرات لپاره ته باید سیاسي عذاب ستاسو لوي من نه کوم کچل لري په کورسه پلان د اله تذاب ک چې زه اخیری خبرې مې دات دي چې موږ د افغانستان افغانانو او سیاسي عذاب تر شایي سید رئیس جمهور سغواړو چې اجماع راولي د ټولو نظریات خ زموږه <متحدث> مکلفیت دا دی چې یو یو واحد موزیکري <متحدث> د طالبانو سره په مذاکرې ونیسو دا افغانستان ته لجاتور کیږي دا قانوني اساسي بزي دا د تاوردي بزي دا طالبان نه پرېږدي چې دوی اصول دي کثي بلکي مننه فکرسبه تاسو نه ډیره مننه کوم چې تاسو کې مګډون درلود ترنو دن کو تاسو به سونه پرامده زی سر ترسیږي دښته پامه